D'accord, et encore d'accord, d'accord, madame, tu n'as même pas qu'il a réduit un coup de patalagi. On n'a même pas qu'il a découvert le dernier patalagi. يا ده استرجع مخبي لي ماتي شو سريعة ترى سلا خبري. أتا تبالي سنتورا كلينا. تخبي أنا جيت اللي ولي تتعلمون اخرين هجبت نبالي على شما ها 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 او داوا تريوا او غاكور كاري تولو رستيرا با فيزا تيرا ليغلي ستا كارسو اه ستا كارسو كان اورسو ليا كان باغري دي جا ستا دي ستيل اتلي وي كوزيا وي تاما تا باغا وي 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 باشي وادي هما كاتو اندي سمولكو نانا كان دي دا جورا داوا خماسي دا دارو نتا نواما بابا لا كولي خا هاو كان ما غرور لا غصت لا خمينا غصت اه خا خا ترى بعض خان لما غصت ده يقول أنا ده شكاد كنا وش خبرة ده غيرته ده بختوش وا أبا غيرته أبا بختوك كده بختم ما تيجي بروا منيستا خدي خدي بكيستا ما تيجي ده يقول إن لو كان كي لا يار شيء ده مول بيزان سربودي أو دستي كده ريستو ولا جرا ترى بعض يا خورانه ونكي ايه خدا رو دا پالا خوشتا خدا شتا کم دا با کوکی پریده ما او زبستا دا پالا وارا یار دا خبر سی دا ها خوش گودو چی چاری وار کئی سی دا خبر سموی مقابله شوا مقابله شوا اخوی مال را کلو اخوی دن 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 دا سوی من داتر جامعه ما چولی دزم کوی دن دارو زد دا آسی ویو دا جی گورا گپ لیا گئی پاک پلی دا دا وی ست کو نبیا پا بلی دوشمانه همی آره پا کوی دن کلی پتی میو بلا کوی دن نره کنا ری دا سالی سالی دی ملک را دی زیدی را دی ملک را دی زیدی را دی تم كور تراغي هذا ما مرغري دي ها اوس دا خبر شوي سي چار گولو دا دا من بوچو دي استي خبر ابوكو سي درا ني مال هر کي بدا پشوت مي چنکاريو يارا بهم ز گورم تورا باس خان چي ترا نه دا جيني سنگ کي خپ جا دمانو ما دا کي دا تيو پي غچو بيان را پيدا کي گم يکو
سومری کرتلم داغي ختم شوی دین مبارکی لو کر ورغلم ما وچ تپوس یو کم نو د خپل مسلمان ز تګیما د څه تګیما کنه اتن د نمبر ما ان یاسمین دا خپاته را پیغام نیو برا دی اوم خپاتیږي ما دی جان ورا ولا خپاتیږي ولا اوس بدل خشته نیم وانو شربت وکم دا وحشه بلا دیر خفور میدارم ماما سنگ خپل انار دیو یو ترا شکو منه یو اوس په مالک را هیو سم بدی وای سله را شوکه بس تاسو نه دیو نه ادي خدا مالک بل یو دی سم بدی وای ته دل تاسو ته ولاړی راته زه مردکی ته ولاړی مردکی سوکتی مردکی ته ولاړی مو اوس برای السلام علیکم رو را شیدم کنه یارا ته مردکی څنګه چدی وای کنه مردکی او خدی ولی خودی دستاو خودی وی دستاو خی بهم دا خودی نک وقتا بیار بول می ولی گری بهم استا خون را جرکا آقا مالی کی کنه پتا تور سلیتی به آنها قصه کیه اوس بد ولی دل دستمو هم تو مور پلار رو لیگان است آمر سر سم تالم آمو پلارم دل تالم هم نیاز بی راست تزی کنه نو او کردن با تیاری او رشت به ولی ور کری دماغ یار را گری چارگول مالی برای کیو بیا با کداست گری بی دن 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 وای مکه وخه او من برداشت کنه تبه می غواړی ها چپ چپ غواړی تبه ته پرې ده تم کارانه ته خاله ته خر در کومه ځه خر ته پیرا ځه خانه پرې ده څنګه کما تنوار کزا دا د تا نه نه ریګما دې دل به راځي خا بیا و میرا به درځم خا ما به درځم خا تراشه کنه ځه اسیم جګړ وکړه سړی دی وو نیاز بینه زور ته سم غوسه ایم دی بل تر راضی نه دی دوه زستم تاړم امور پسې مرزم امور ما لیدل سم د وړو ګنګټ دی یو زړی اجن او سلام وکړه یاره بس خیر جګړه مته زور زم اوري السلام علیکم لالا و علیکم سلام خیر رالی السلام علیکم کینه دیخوا خیر استا بیو خوب آسی ولی داسی غوصه سجل نه ولی سجل میکنه نو غوصه زکی مستانه نه تلسه موروز دکنه تا غیبی کم خواه تلوی تو داغ چانسی سر چه سنگ راله ما چانسی را تبیلو وی روزگار دشته کنه ملکان روزگار می نشته خیر استا بیو خوصه تلبو آسی اغل سر گزی دی خاقا غل دی نو ولی غل نره خاقا ما تا سپتوا چه دا غل دی او سو شو اغا خبر دی بلکل اوان دخا اغا خو پولیس را نبوتلو سلام عليكم السلام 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 عليك
ما خبره ته زمو کو تر غلي ها کنه ها تی وای غزوی لارش تی لارغلی مو خدی بار غلی چه شربت نایس چل دی کنه نو کی ها پچ گاون خو زمون دیس دی دی انا لید کات کی ها او دیو دی کنه زری دی نم خان اینم رینم دی ای سل خو دی دا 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 می پیجن لو پر دی کنه ها لو پر دی زک دی نی رینی زم دته لو پر کار انو ون نو پټرا مو کی دی دره خبره کوا کنه دسه دومره ټیم نه یی تاسو څه ده خبر دوکم د شوق خلک ورته چې مل ما نه راځي چې ته چې چر بده وبو ته کوته کی کنه زر کی جی او براول را ها السلام ما بلرا وسه تاسو دا وکيو خلک دا تشکي سن موقع مګنه نو بيجي خبره وسره کوي زي راغلي ولې شرم نه خجو والي نه نه دا په لاره کې یو حادثه دا په خشو خلانو ما څه نه بشک ما شي ولا پيش ودي نو دی وتي کک دا تاسو تاسو جګړه کړو کنه نو په خلک هسپتال کې پراتو غارش تا په پاتې شو مګنه تل کې راغلي چې تاسو موږ سره خپل ولي وکي څه مطلب درې څه دور خور را کوي کوڅه کوي نه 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 زمنګ زوي دي ادا ساسو خو دا کې به مونږ لاړ نه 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 ولی دا مونږ نه ورکو سوق دې امر زما زوی څنګه ما د کی کنه یار ما د کی ته نه پیدا نه ته پیژنې او بالکل خو ډیر ښه انسان دی ډیر ایمان دار خپل کار روزګار کوي دا غنه به مونږ ته بل خرج ته ملاوي دی لاله ګور نو پوڅ دې نو پوڅ مر د کی دې پیژ ورځ باندې کوي دز مزنه کوي واه واه خو لا کدا دې چې کنه نو خسړې دې خسړې دې خسړې ګور نه شنه کوي بل سنه کې نه سوارم نه کوي زه خو نه ورکوم رورا نه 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 دا رښتیا ماته نه منظور ده خو پاسې زی زما خبره پاسې تاسو کې لري پاسې پاسې زما خبره وره ته جيبا کار کې ملمانی د دې نه خرجته دا څه پیژنم نه باندې منلی وای دا څه پیژنم نه منه پاسې پاسه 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 خبر خو دا کنه خیر دې کنه منه ګوره دا خبر دې باندې باندې وا پوزا نه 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 سړیا دا ټول کې لږه ګوزار نه کې پوزا ته مخه دې ولا لا عمل ما نه دې پوزا بي بردا پوزا ته چې څنګه به تمې دې ځه خو دې به خو څه پوسه دې ونیم ګلو دا دې څه چلو کو یار دې نه پر خان شته به مونږ ته ملاويږي پوزا ځه اجي سم تاسو نه ګراشي جی وای خپانه شي ته دې پاو دې د دې کور ارس زکم دې بل دا رښتما ته منزور ده کده ته منزور یو کنه دې نه میرا پاز الله دې اسی الله دې اسی به خوشا لکا دا ته رښتا ولي ورکړه وم دا لک ز پیجن مرد کې ډیر خو انسان ته ته ما مخ کې نه ویل ګوره سنه شمه شنه کې نن سبا ده وره دې مسلمان خو دې سبا یو بس خو نه